په ما کې څوکیدار ولاړ او زما کور کې لوټ شو زه به څوکیدار اعلان نه کړم وایي خلا چې دواړه به مثال په دغه قرآن خلاکات فکر یې دلته نه کوي خبره نه پوهېږي چې بوشتار درد ته وګوره بمام ابو حنیفه فقدر
قابل خپل قانون دی کم کاتو کو بخلی مجاہد ایسم ننبئی دے سردار داؤد ترارے روٹے کم پکڑے گا مینو و تنور کے والے آنن بلی ویلو رکھے تم پتا ہوتا ہے پکڑ آنن بلی پلار دو بیا کم روٹے پکڑ خبر کرو اس کو نن بلی کم اسے کے قدری روپے روٹے کی دل تجل کی دابر اتفران تین بڑا کے پور والے پچھے دابر کیا تے خدا من کر رہے ہیں اہلے وہاں اپتاری ہونی مزدور پیدا عرب سے زم مجبور سے مچانے کا دل من کم جانے کر آپ بھی یہ نہیں کی رہی تاسو خیال آئے نان یونی صاحب تنور کے واچھا تو بڑا چلانا اپنا بیان کی کی کر کی کساب دے تین بڑا دے بھور کے دل کا سیاست کنگا خطیان کری ممبران ان خطیان کنی میں کرام کے سباب اوٹ نہ رہ کے مونگا بزیرا سے دی ربانی کپڑے رہا خان مونگ نو شرمی کی پری نا کساب دے گران اگو خالے خرزہ کرے ماما رہ کزے رہ کزے گا وجی وجی کزے گا در گڑے گا او بس سارے دا سے پیولا سنی سا او باندی خپی کے دو دے مرائی طور تا چاروں چورے گا چھتا بیارا نا وقی گرانے خلصے تا گورا چھتا عمل چکی نہیں کرنے غالی وڈی ہو گال کیڑائے پٹو لے پردے کورے ہو آلو پردے دکانے ہو آلو غالی وڈی ہو دو درے وڈے دے تانا کے انتارو کے چھ کچھرو لے بودھ دے زمانہ دے آخا رانی با دغلانا تو بہو بس غلطی ہوئی ہو اور دو کسو ہوئی چھ زمان مخ کی اغلا کرے وزر بالا مائے چوک کا دے چوک تیرا والا اعلانو کا ٹول کلی تا چھ رو دے کلی رو تو کڑھے دے دا تیل و سکڑے ہی خیل اور غلط دے زے کے تے لاس ہوا گے لاس دے غس کے اور تیل و کڑی کی اومنڈے اور پٹائے ہوتا ہوتا رہے چھ زاو مولے لاس گرد اور اغلاس پا دے چوک کے زوران کم اور سرولی کم چاہ لاؤ کتا حال دے تاسو بغلا تنیز دے ورش ننستا تول ملک غلط تول ملک غلط زم غلط ماں پتا کہ زیم نہ سی ہوئی وہ البسا مشکین ظلف یار ماں چونکہ ماں دزدے مو زنجیر ماں وہ زمان دیار زلف خود مشکو دا عمبرو پشانی دی لیکن زخو غلی ماں دا پارا بتی زنجیرو نا جوڑ شی لین ٹول ٹک دے ون غلی دیار پا زلفو کے فرق نیشتا کڑچ نیشتا ون غلی زم غلی لار دے مرشو جماعت کے ناس تم راجستا جی کپن سمر رو سلوی اخلاق نو سو یو لیکس چکائے ستنی تارونا اودر رچا نو سبلا لگی اس کدے کرتو کو ہوتا زستا مرے شرمو چھ مویا مردود نہ فیتیا نہ درود مویا مردود نہ فیتیا نہ سیدہ سن پیر کے زیارت تتلیو نو چرا وطوہ منجور تب شکرانہ وانا چھوڑا چھ مم تیرا وطوہ پر رو بھاگرا کزیدو نو چھے کے پہن چھوڑا ہے کچھ پائی نو کفن پا کی چاہ کرے چاہ کرے
شهید یوازې مانی حسین نو کتا سو ده حمزه شهادت مطالعه کړم عقل خپل باندې بنظمت وکړ. حضرت حمزه د پیغمبر تره په جنگ احد کې شهید شو کفن نه و یو څادرو چې سر ته به راخو پیبه بربنډې دي او چې خپو ته به راخو سر به بربنډې دي. فیصله نه وشوه چې سر نه والا څادر ته وکړي او د خپو نه والا سرګړی واخطا وکړي او خاورو ته یې وسپاري. شهید حضرت حنزله د احد د جنگ په شپه واده شوی د شپې خوب ګوري د واده لومړی شپه خوب ګوري او خوب کې جناب محمد رسول الله ګوري چې وینې پرې راواري. الله اکبر کا د کټ لے اچت ٹوپ کا ناو رہونی و ورت و زلمیا سچل شو خوب کی ہوئی ارے دے وے نا طبیعت کے خراب شو وے نا ولی میو بی بی آز چپچا میں نما آمی پا خوب کی ہوئی نو جدو حد پا میدان کی پومینو کی خروب پرو وینو چکے ویناوی یا بتا سر مینا کوم او یا محمد رسول اللہ سر استاغن دل کن ناویان اند سردار کونل پخپو کی قربان شاہ اناوی نیولی دل لامنینا ورطوی آزن بیار ما خو پرنا کی لیدل امنی دو آدر ام بیش پدا و دو خدا بندن نیمش پدا سمنا آرامو کار ما خو پرنا کی لیدل امنی کت جنل آئے او انت شہید شوی نزبت قیامت پورستا چرتا رتا ہوما درمبش پہ نال حضرت حنزلان دخ پل لستور اوشلالا او نال پہ ہوئے چی بی بیو گورا دا قیامت پورست محمد رسول اللہ دا نشان لاندے چی دا چالستور اشلے دلے ویا بستا میدان تلارو جنگ شورو دے حضرت حنزلم پکی پسی نسی نا پبشو لگے دو انا للہ و انا الیہ راجعون. جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حکم کرو جدو خود شہیدان لب غسل نہ ورکوائے دیب پد اخپل جامو کے دوینو گندا پا قبر کے خخ کئی ولی ذکر چی شہید دا قیامت پورت دا قبر نارا پاسی نو مغسی پا پوینو گندل. جناب محمد رسول اللہ فرمائی چه ده شهید ده میده چه دی ده با ده قیامت پاوراز ده مشکل و ده عمبر و غنده ده سی خوشبویی کهی چه ده قیامت پول میدان به معطر کره. پدی کی جبریل را گئی اویلی چه یا رسول اللہ حضرت حنزلہ چه ده کورا راتلونو غسل نو کرے ما تا حکم شرے دے چه حنزل لب غسل ملیکی ورکلی. اللہ جبریل پا قیادت کی ملیکو حنزل لب غسل ورکلی. علماء محدثین
اس چې حنزله نوم لیکي نو ور سره وای حنزله غسیل الملائکه هغه حنزله چې ملائکو ولا غسل ورکړي. زما عزیزان دا کفن دی، دا زمون جامع زمون کفن، دا زمون صدر زمون کفن دی. نو سلمیت بله پکې چاره وسته نو مالمونږ هم غلي اور سارا پختل رنگ کے غل اج پھر یا کورش پھر جی تیرے سر تے سبز لیر آسان چند شنا چیرڑا سر نہ تاؤ کا کہنا جی اور یہ ادوا بڑی سی زان پسے اور ستر کے سرے کا چراوانے پنا رہا وہ مجھے دیکھیو ہے سچا سہ دے اکھیاں لالس سچا سید ہے اکھیا لال آکھیا پچر سو لال شیر ہو سکے موز رت ہے گیر آبرے اللہ سے دباز دل کو تک مناس حالت دیمون و دیمون و دموز پا باتر کے کئی پا مکی مدینی آسان چاہ کا خلوت گھٹ کے کی تب والا ورشی چی جی دعا نب میں نو باسے دا جب تنوئی چندے دے آپ پا شکال پا می آش کے خلق کورن و تلاشی پا کوتا ہو دش دپ گاڑی کے دے سلگو سو روپو سبزی او فوٹا چولی دی او دے دیوان سوری توائے آد پاکستان زلیل حکومت تو تیار کرو کہ ریڈو والا یہ بھی ریڈو والا یہ بھی روشن ریڈو والا پسند ہوا چھا کہ لڑے کے نو کم رہے کوئی لڑے کے ایمان پیدا کا دیلا متبادل بندوبست ہوتا کبھی اے ریڈا ہو لگو نا بیا پریدا مس سر تے قلم کا پدے کواٹ روڈ باندھے دا کواٹ کے دے وزیر ہوا تو نواب صاحب دے وزیر عام دل تا وزیر ہم وزیر دا نور وزیران داغا واتلا روکھائے لگتا چه روٹای لطلن و آگر روشو چه کوتا که روالی سرک پاکی کن شاہان تیری علی پس چند دا کول غریبان اللہ که دا مرغی چیونی سی کنو دا ری دا سی درزی دا دی دا رد رزی دو آمن لیلی لیکن سچند وی وچی وزیران تیری دی دا سرکو نلیش اللہ پاک دی مالددی وزیرانو اور نیگونا مال دی خدا دې دې تباہ و برباد کی د دې گاڑو والا په ووٹ باندې دا سلیل چې دې وزیر شاہ دې نن شاہان روتے ته تیریږي نو په غریبانو یې هغه سکڑک ګټه نه بند کړه شاہان روتے ته ځي نو شاہان ولا لارې پاکې ته چې د غریب مخ چرته ونه ګوري اللہ دے دے غریبان و نور پور رہا چھے بیا دے خان کو نہ دوریا پا تیلو گوڑے بھوٹ پکے وردن ہو ساقل ہو گئی بدبخت قوما کمبخت قوما سد سری زامن خوشی پر شاہان تیری تاسو وګورئ په بالا مارے تشار چواڑیاں لگے ویڑا ہی سر چڑکاؤں نا نماز کیا نہیں ہلو کسے چل رہا میر صاحب رہ دی میر ستا ہوئی خود چواڑیاں مشر جمدار میر ڈپٹی میر بے میر
د ډیپو میر ډیپو ډیپو څه ته تاسو وګورئ دې سړک باندې ډېر شلکه روپۍ لګېدلې هم لیدو ځای په ځای بیا په کې کندې شي ړانده خو نه هم لیدو کالې لا نه ده شی بیا په کې سوړې وشوې دا رانیول څوک په کار دي چې دا ولې داسې شو تاسو راشئ د بار ملکونو سړک یې وګورئ کلونه پې تېر خم ستا پولونه وګوره کروڑونه روپۍ پې ولګي سبا ده په کې بیا درس شوی درې سوه کاله وشو چې په دې سیندونو انګرېزانو پولونه اچولي دي تر اوسه یې رپ والې وجه دا ده چې تاسو ټول غلی ستا انجینیران غله دي ستا اکسینار غله دي ستا ټیکداران غله دي مونږ ورسیه دا دي سبا ورسیه دا ورسیه ده دا بنگلہ د ده لري ناست 45 لاکھ روپۍ بنگلہ ورسیه جوړه د حکومت سیدي په مونږ پسې داسې داسې ګوري دا بي دګر مونږه چې په ګډ پرم ورشه دا ورسیه څه کار دی چې هغه به 45 لاکھ روپۍ بنگلہ پوسی احتساب روما احتساب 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 غل بغل احتساب کولی شي خبره کوه بغل احتساب غل کولی شي نو چې غل حکمران یو به د غل نه څه تپوس کوي حکومت ټول د غلو په لاس کې نو به د غل نه څه تپوس کوي دا بابا چل دی یو مولانا صاحب هغه به ویي چې د شپې په لاره ځي څوک آواز وکړي چې څوک یې وی ورته وایه چې څنګه یې دغسې یو مال د دې څه مطلب دی وی د دې دا مطلب دی چې هغه څوک یې آواز چاته یې که غلی یې نه به وایي چې دیم غل دی درته به غږ نه کوي که سم یې هغه به وایي چې دام سم دی درته به غږ نه کوي نو روغه چې څنګه دي دغسې یو غلطادی غلطوں ہر سرے پختل عمل کے قائم اسلام نم دے چیو دے اسلام تکے من پا قیامت کے رونی سی زما دی پا خدا قسمی کمون خلاس دا اسلام تکے دے چی مام دا فالودی دکان تی جوڑ کرے لکه فالودای واخلا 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 شلون سره خورا واخلا ډېر نرم دي واخلا ډېر نرم دي مونږ اسلام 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 رو را جنت ته دا جنت ته اته ورا جنت ته مونږ دې بالا مانه راکه کې چې مړې وشي سره بالا دوه کې چې خدای ته ورا جنت ته مې کورن کې ته ورا جنت ته دنا ورکړه مونږ پکم ساقل هوګه ته سړي بهشا په دو روپۍ یا په پنځه یا لس روپۍ اسقاط باندې دی اته ولې جنت ورته علاج کړ د اسلام آباد او د آیات آباد پلاټونه دي چې چا ته د خوښه ده پنځه علاج کړ بله ورځ اخبار کې لیکلي وو ټول مینهګانو ته یې پلاټونه علاج کړي او دې د قومي اسمبلۍ ممبرانو یو پلاټ په شپېته لکه روپۍ خرڅ کړی په څو څه خرڅ کړی په شپېته لکه خرڅ کړی دا یا تابات لاکونه پا پنج پنج چھے چھے لاکھ روپے خرس کری دی ممبرا الحمدللہ ما تے بدرے ملوے میں کپلاک ملا کرے مارو اور درخواست آج سے پر آؤ خوراک کی ممبرا چولے دے کر آؤ اور پوٹے یار خوراک کی نہیں ممبر مفت نہ آئے ویلنا جی والا اس برما پرم لکے ترے کی بیٹی کے ملا بھی اپنا پشتے تشتے تلے نو حکومت ورک بیا پہ خرسم کرے اسے پہ اخباروں کے پشرموں میں شرمائی رہے خبر کا دماغ پہ خبر کوئی ہے ماما کوئی بنے او زاو یہ اثر کرے نہ کرے سن پلے میری فریاد یہ بند داد کا طالب نہیں یہ ہے آزاد خدا کوئی جو کار کوئی زما پہ زما یو بوجی پہ گردن
وہ فرضوں مخ کے نتیجے چ دے اگر خدا پاک زما دیدان د ملک ټول نظام با الک کیږي چې د ملک قانون دی قانون ما تو گره یو تیرا اے او کیس تے تیرا اے او تیرا اے او کیس چی دے بلے سنا تماچا کو پک چی چا سرا پولیس پولیس تیرا سشے اے او اے او یو تیرا اے او کیس پا سلور کالا کے میں دیکھ لاشے سلور سو مجسٹریٹان تو بدل را بدل شو یو تیرا اے او کیس میں دیکھ لاشے دیکھ آؤ گو رہے یو کیس دیوانی دا دیوال کی لگئی سا زمان سرط مقدمہ شو سور لس کا لوش پر روپائی کی تیری پیسی اسی دا دیوال جگہ دا سور لس کا لوش یو کیس دا دیوانی ختم شو ہے خدا بمنور تو قدر ہے سور لس کا وش استا دا دیوانی عدالتونا خوٹیل دکی دی دخل کو پیڑے تباش ہوئے دخل کو جانے ہر چکڑے یو کیس زمان زیزان دا سب علکی کی گی چھے دمال قانون تکش دمال قانون تکوڑ ستا سو پلاس کی گی ملے وہ ترہے چھے ترہے پورے پا پاران نکی لو چھے ترسو پورے دمال قانون قرآن و حدیث کرے خدا جی توفیق دے شہید باس فاتشو لسم وارم پشپا مال گمانڈے کی مدنی مسجد کی بے بیا سر چیڑو انشاءاللہ تعالی واخر سبا لاورائی کے جرسدہ خدا توفیق دل کی چوالا راشی دعاو الحمدللہ رب العالمین الصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین